د پاکستان سره د ملیشیا ځواکونو یو سیمیزه مشر د نوم نشکار کولو په شرط ویډیو ته وویل چې نن د پنجشنبې په سهار د پاکستان او د افغانستان ترمنځ ګډه پوله به د سي تورڅر مسیمه کې د دوی او د افغان طالبانو ترمنځ نشته وسبې. کله چې په یاد سیمه کې نامعلوم کسانو پر پل ازغن تر پرې کولو هڅه کولې چې په پاکستان کې را داخل شي، چې د پاکستان له خوا ور باندې ډزې وسبې، چې بیا افغان طالبان هم پر پاکستاني چوکۍ ډزې وکړي. خو په دغه نشته کې ستر دوه ګڼټو پر روان وي، پاکستاني چارواکو ته څه قسمه ځاني او مالی زیانونه نه دي اوښتي. خود افغان طالبانو له لوري په رسمي توګه د پاکستاني ځواکونو سره دغه نشته په اړه څه قسمه بیان هم نه دی جاری کړل شوی. روان کال پر څلورشتم فروری باندې د چمن او سپین بولدک ترمنځ ګډه پوله باندې پر سپری نقطه د ازغن تر پر سر هم په دغه سیمه کې دغه رنګ نشته سوي وي. بیا دغه سرحد تر دوه شپو پورې تړل شوی وو. په هغه وخت د افغان طالبانو بیان زبیب الله مجاهد ویلي وو چې د پاکستان سره پر سرحد د لانجو دوی بشپړه څېړنې کولو امر کړی دی، چې د څو وجوهاتو له امله دغه رنګ پیښې مخ ته راځي. پر پل آباد ځای خلکو ویډیو ته وویل د سپین بولدک ویش منډۍ نوي کلي کې په کور کې د راکټ ګولۍ لګېدو څخه یوه زنانه ټپي سوه چې د سپین بولدک روغتون ته د علاج دپاره یې ولېږل. خو په دغه مهال د چمن بابې دوستي مرکزي لاره د پیاده خلکو په مخ د لږ وخت دپاره بنده کړل شول چې بېرته پرانستل شول. د سپین بولدک اوسېدونکي جمیل رحمان په دغه مهال پاکستان ته راوښتی وو. ویډیو ته د ګډې پولې د سترګو لیدو حال څه دارنګ بیان کوو. د ګرد حکومت والا طالبان ګرد د جنگ ځای ته ځغلسل، جنجران مټران یې ګرد سره ځغلول، د جنگ ځای ته ځغلسل. مسافر خواران ولاړ وو، لس منټه دروازه بنده سو بټه خلاص وله، مسافر خواران ګرد د یې خوا د اخوا ګرد په میدان راواوښتل. پر چمن پوله بند پات د شالور یو پاکستانی ډرایور سیمی ولا وویل چې دواړو طرفو ترمنځ تاو تریخوالی جوړېدو له وجې دوی په شپو شپو بند پات وي او د مشکلاتو سره مخامخ وي. شروع رسول دی وکړي چې شید سره وي کنه د دواړو ملکونو سره ودرېږي، چې دواړه نه ودرېږي یا ورته ولاړ یا ورته ولاړ، نو بیا رسول نه کېږي نه لاره کېږي، بیا دغه رقم راشي دغه رقم ګاډیان ولاړ دغه ولاړ. پاکستان او د افغان طالبانو ترمنځ پر ډیورنډ کشه چې پاکستان یې سرحد بولي او افغانستان ورته ارزي کشه وایي، د ازغن تر پر سر اکثره تاوتریخوالی جوړ وي او نښتې کېږي. د ځایي قبایلو له خولې یوازې پر چمن شاوخوا منطقه کې په تیرو لسو میاشتو کې تر پنځه وارې زیاتې دغه رنګه نښتې سوي دي، چې دواړو طرفو نظامي کسانو ته مرګ ژوبل اوښتو سره پر پل آباد قبایلو ته هم مرګونې تلاپات اوښتې دي. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا، چمن.